قسمت میں صاف مینا کی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا قسمت میں صاف مینا کی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا اللہ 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 الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحدیث الثالث والخمسون بعد الثلاثمائة عن ابی بردة هانئ بن نیار البلوی رضی اللہ عنہ عن ابی بردة هانئ بن نیار البلوی رضی اللہ عنہ انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا یجلد فوق عشرة اصوات الا فی حد من حدود اللہ دا منار اسلامی رادیو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما د ایمان او د عقیدی ورونو زمون د عمدۃ الاحکام درس چې دا د حدیث یو معتبر کتاب دی تاسو یې د درس سره آشنا یستئ کتاب الحدود کې باب التعذیر ته رسیدلی دی کوم حدیث چې ما ستاسو په وړاندې تلاوت کو دا ردی باب حدیث دی باب التعذیر دا تعذیر لغوی اصطلاحی معنی کو او د دې حکمت بیانو او به حدیث ترازو د الله په مدد سره باب د تعذیر په باره کې باب التعذیر تعذیر په لغت کې د عذرنا اخستل شوی دی او د تفعیل د باب نه مصدر دی او اصل د عذرا منع ده عذر یعذر التعذیر په معنی د منع دی نو مجرم ته یو سزا ورکول هغه ته تعذیر ویل کیږي د دې لپاره چې دا مجرم د جرم نه منع کړي او لاس یې ونیسي د شوی جرم سزا ورکړی شي او یا چې کله په جرم کې واقع وي د هغې نه لاس منع کړي نو ځکه دې ته وایي تعذیر کتاب الحدود کې د حدودو نه رستو راوړه وجه دا ده دا هم یو قسم سزا ده خو د الله جل جلاله د طرف نه تعین شوې نه ده مجرم له سزا ده تعین شوې نه ده دا هغې تقدیر او اندازه شارع د طرف نه نه ده شوې بلکې دا کار مفوض دی حاکم ته بعضې داسې جرمونه یي چې هغه شوي انجام شوي او بعضې د مجرم داسې جرم یي چې کوي یې اوس هم لګی جاري نو د دې په سزاګانو کې بیا هم یو فرق دی چې لکه وروستو را روانه ده خبره شرعن یا فقهاء کرام یا محدثین چې د تعذیر تعریف کی اغید سے وجہ التأدیب علی ذنب لا حد فیه ولا کفارہ د حاکم دے طرف او د قاضی دے طرف نے ادب ور کول دی او مجرم تا پداس او گناہ باندے چې د شارع دے طرف نہ پاگے کہ حد مقرر شوی نی او نفع کی کفارہ وی التأدیب علی ذنب لا حد فیه ولا کفارہ مثال ور کڑے دے لیکو سڑے دے دیو خزنا فائدہ واخلی بغیر د جمانہ یا مال فٹ کی هغه مال چې هغه محروز نه دی ساتل شوی نه دی یا چاته کنزل وکړي د هغې بې عزتي وکړی شي خو د زنا کنزل نه یي قذب بغیر الزنا او بیا وایي چې والمعاصی التي لم یقدر لها حدود ټول هغه ګناهونه چې د هغوی شرعا حد نه دی ټاکل شوی چې دا ګناه وشو دی جرم د دې به دا سزا وي نو حاکم او قاضي د هغې په سر باندې مجرم ته تعذیر ورکوي تأدیب ورکوي او ادب ورکوي چې ولې دا کار کړی دی ولې هغه ګناهونه چې هغې کې د شارع د طرف نه حد مقرر شوی دی هغه ډېر کم دي لکه زانی دی هغه د پاره سل دوری دي کله چې واده نه لري یا زانیه ده او یو کال د وطن نه شړل دي او چې کله واده ولري او زنا وکړي د هغې د پاره رجم دی او چې کله سړی غل واقع شي تعریف د غلا پہ بالکل صحیح وی شبہات او شکونه به کې نه لاس به قطع کیږي په مړوند کې لاس غو سوال لا حد د غلا دی د غل د فاره د زنا کنزل څوک چاته و کی چې تا زنا کړی دا نو حد دار چاته دوری به وهی ولی گواهان او سنشته دی نو دا ډیر کم دی معلوم دی او هغه ګناونه چې باید کې تعذیرات دی نو هغه ډیر دی تعذیر یو ادب ور کول د دې لپاره چې دا مجرم د جرم نه مانشي
حکمت د دې حدود او تعزیرات دا ده چې بخپل مجرم د جرم نه منع شي او نور خلک ته عبرت واخلي که زه دغه کار انجام کوم سبب زما هم دغه حل وي نو راشه د دې کار نه لاس واخله دا کار نه کوم دا جرم نه سرسره کوم حدود او تعزیرات قرآن کې ثابت دي سنت کې ثابت دي اجماع کې ثابت دي اجماع د صحابه او سلفو په دې باندې شته ده قرآن کریم کې ډېر حدود راغلي دي زنانو په باب باندې چې کله زنانه ناشزی او د خاوند نافرمانی کوي الله جل جلاله د تعزیرات ښودلي دي یو تعزیر پکې دا دی چې فعظوهن نصیحت ورته وکوي بیا وایي وهجروهن فی المضاجع دا هم تعزیر دی د اړخ په بستره کې او ځای کې جدا کا او درېیمه دا که دې منې وشي وضربوهن ضرب او وهل وله ورکوي دا هم تعزیر دی قرآن سره دا تعزیر ثابت شو احادیث سره ثابت دی چې دا حدیثونه یو حدیث هغه دی چې موږ یې په هغې شرحه کې انشاءالله وړاندې کوو او د سلف اجماع په دې ده چې حاکم او قاضي یا مشر پلار بچو دپاره او سړی د خپلې ښځې دپاره یا د ښځو خپلو ښځو دپاره تعزیر ورکولی شي یا خپلو خادمانو له سړی تعزیر ورکولی شي نو کتاب سنت او اجماع ټولو باندې دا مسله ثابته ده رسول حدیث لفظي ژباړې ته اجمالی معنا او هغه فواید د حدیث وړاندې کوو چې کوم په حدیث کې ذکر دي الحدیث الثالث والخمسون بعد الثلاثمائة دریس و دریفن زستم حدیث انا بی برده تا دا ابو برده رضی الله تعالی نهو سخری وید ده چه دو نوم ده هانی ابن نیار هانی نوم ده دو پلار نوم نیار ده بلوی قبیله ده اللہ جتی رازی شی انهو سمع رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یقول دو اوریدلی ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نا چه رسول الله فرمائیلی دی لا یجلد فوق عشرت اصوات وحل ده نکی گی ده یو مجرم دلس درون پورته لا یجلد وهل نشی وهل کېدلی مگر که وهل کېږي یو مجرم نو الا فی حد من حدود الله مگر په یو حد کې د الله د حدودو نه چې دا مرتکب شوی ده یو جرم دی او په هغې کې د الله د حدودو نه حد اندازه تعین شوې ده نو په هغې کې به د لسو درو نه پورته وهل کېږي ورنه د لسو درو نه پورته به مجرم نه وهل کېږي حدیث کې هم دا مسله ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې تعزیر د مجرمینو ښایي والی ته او حاکم او قاضي ته پلار ته او مشر ته د وهلو د تعدیب د ادب د وهلو اجازه ورکوي خو دا اجازه محدوده کړې ده چې لس درونه پورته وهل نه کوي لسو لختو نه لسو څپېړو نه ځکه د لسو څپېړو نه د لسو لختو لسو وارونو نه او درونه وروستو وهل چې دي دا هغې مجرم دپاره دي چې هغې یو حد حدود الله فعمال کړی د الله په حدودو کې راغلی حدود الله نه مراد څه شی دي اوامر د الله د الله یو امر یې فعمال کړی واجبات دې ترک کړي یا د محرماتو مرتکب ګرځېدلی لکه وروستو به د دې تفسیر د حد من حدود الله تفسیر راشي چې د دې نه څه مقصد دی نو تعزیر په حدیث کې دا ثابت شو حاکم قاضي ته او مشر ته او پلار ته خاوند ته اجازه دا شته دی خدای محدوده کړله چې لس درونه پورته وهل نه کوي دریم حدیث کې دا مسله ده چې وهل شته د لسو درونه پورته خو کله چې مجرم د الله د حدود نه حد فعمال کړي د الله پوله ورڼی او په هغې ور واوړي بیا هغې دپاره حدود تعین شوي دي اندازې د وهلو هغه تعین شوي دي لکه زانې دپاره سل دورې دي زانیې دپاره سل دورې دي یو کال شړل دي دواړو له واده والا زناکار دپاره رجم دی غل نه لاس کټ کېږي او څوک چې کنځلو کې د زنا ګواهان ونه وي نو هغې ته په حد قذف شراب چې اوس کې اتې دورې ځکه دلته مجرم د الله د حدودو نه په یو حد کې راغلی دی خو د هغې نه لاندې داسې ګناهونه شته او تعدیبات شته دی سزاګانې شته چې د ادب په خاطر باندې زنانو ته او ماشومانو ته او خادمانو ته او مجرمانو ته چې په ټیټه سویه باندې هغې ته ورکول کېږي د پلار د طرفه خاوند د طرفه د مالک د طرفه د قاضي د طرف حاکم د والي د طرفه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته اجازه ورکړله د تعزیرونو خدای محدوده کړله چې لس درونه پورته حق نه لري خو دا مسله انشاءالله وروسته واضحه کېږي ځکه دا جرمونه په دوه قسمه دي یو هغه جرم دی چې انجام شوی دی وس مجرم په جرم کې نه ده جرم یې کړی دی نیول شوی دی جرم نه لاس اخیستی دی او دویم قسم هغه جرمونه دي چې هغه مجرم اوس هم انجاموي او پکې لګی دی نو د دویم قسم جرمونو دپاره بیا حد تعزیر چې دی دا مطلق دی مفوض دی حاکم ته په هغې کې د لسو نه پورته بیا وهل هغه ته جایز دي دویمه خبره په حدیث کې چې په دې کې وروستو انشاءالله خبره هم کوو
الا في حد من حدود الله. حدود الله نه مراد څه شی دی؟ نو په دې کې ډېر تفسیرونه دي. حدود الله نه مراد یو تفسیر دی د الله اوامر او د الله نواهی. یو سړی د الله امر چې دی هغه فیمال کی امر ته راتګ ونکي یا د حرام مرتکب وګرځي، واجب پرېږدي او حرام مرتکب شي، نو ده حدود الله هغه فیمال کړه، دله به سزا ورکول کیږي، هغه سزا تعیني ده. یا حدود الله نه مراد هغه جرمونه دي چې په هغې کې د الله طرف نه حد تعین شوی دی، لکه زنا، حد قذف، یا لکه قصاص، قتل، غلا وغیره، داسې نور. یا تې دا مراد دي. حدیث نه یو څو مسلې ثابتېږي. یو مسله په دې کې حدیث کې دا ده چې الله جل جلاله څه اوامر او نواهي لري. ډېر کارونه دي الله پې امر کړی دی، نو د هغې کول پکار دي. او ډېر کارونه دي چې الله د هغه نه منع کړې ده، دغه نه ځان ساتل پکار دي. کله چې انسان اوامر فری دي او د حرام مرتکب شي، نو شارع د طرف نه هغه دپاره سزاګانې دي. څه سزاګانې داسې دي چې هغه تعین شوي دي، او څه سزاګانې داسې دي چې هغه مفوض دي، سپارل شوي دي حاکم، قاضي او مشر ته، چې هغه به د مصلحت په بنا باندې چاته لږ، چاته ډېر ورکوي، چاته محفظ ورکوي، چاته الفاظ استعمالوي، چاله مالی تعذیر ورکوي، چاله دوری ورکوي، چاله جیل ورکوي، چاله سکی، چاله سکی. دا بالکل د قاضي او د اسلامي شرعي حاکم دا حق دی چې مجرمانو ته سزاګانې ورکړي، دوی د جرم نه منع شي، او د دوی د ظلمونو نه انسانان خلاص شي، او نور انسانان د دې نه عبرت واخلي. دویمه مسله په حدیث کې هغه دا ده، فواید الحدیث کې، چې ماشومانو، زنانه او خادمانو ته ادب ورکول دا جایز دي، خو دا به د حد نه دا ادب نه اوړي. داسې به نه کېږي چې بالکل دا خپل بندگان حساب کوي چې څرنګه به عذاب ورکوي او څرنګه به سزا ورکوي، هماغه شان ته ورکوي. لکه زموږ استاد زمانه د دې شاهده ده، په مکتبونو کې، په مدارسو کې استادان د ماشومانو سره په وهلو کې زیاتې کوي، خو په دې کې شک نشته دی. حال دا دی چې دا تاسو واورئ وروڼو، تعلیم باندې وهل نشته شرعا، چرته ثابت نه دي. د ادب وهل شته دی، خو هم په خاص اندازه باندې. لکه د زنانو په باره کې چې کله وهل ذکر شولو، مفسرینو د هغې توجه داسې کړې ده چې یا دې په مسواک باندې وهل شي، او یا دې یو ټوټه راغونډه کړی شي. لکه موږ تاسو پای کې عرف کې ورته بعضې ډبلۍ وایي، بعضې ورته څه وایي، په هغې دې ووهل شي. ځکه حادثو کې د دې ضبط تقید راغلی دی، داسې وهل چې پای کې کسر نه وي، هډوکې پکې مات نشي، او په هغې کې جرحه ونشي. په دې باب باندې د الله نه یېرېدل پکار دي. نه ماشومان زموږ بندگان دي، نه دا زنانه زموږ بندگان دي، نه د خادمان. الله جل جلاله کولی شي چې خادم مالک کې او مالک خادم کې، ظلم پکار نه دی. د ادب دپاره وهل د دې دا معنی نه ده چې کسر د هغې بدن کې توروالی، شینوالی هغه پیدا شي. مناسبه خبره دا ده چې د ضرب نه مخکې سړی الفاظو باندې ماشومان توجیه کی، ترغیب او ترهیب هغه استعمال کی چې ګوره دا تاله فیدر او دا کار دله نقصان دی دنیا کې مخرت کې. فلطب او نرمۍ باندې د هغوی د عاطفې هغه راواوړي. والله جل جلاله دی اول ماته بیا تاسو سره د عمل کولو توفیق په دې مسله راکړي. درېیم مسله ظاهر د حدیث هغه دا دی چې په تعذیر کې د لسو درونه پورته وهل دا نشته دی، دا چا حق نه دی، دا د الله او د رسول حق دی. د الله حق دی، رسول الله بیان کوي، هغه منفذ دی، د الله د حدودو نافذونکی دی. او که چا د لسو درونه پورته وهل وکړل په تعذیر کې، نو دا اتیان په حرامو باندې وکړه. لا یوجد فوق عشر اصوات، وهل به نه کیږي. جل په درو باندې لسو درونه پورته به وهل نه کوي. دا درېیمه فایده کې مسله کې اختلاف دی د علماو چې آیا د لسو درونه پورته وهل هغه جایز دي که نه دي، او الا فی حد من حدود الله، د دې استثناء څه معنی او مقصد دی. اول به دا مسله راواخلو چې د لسو درونه پورته وهل نشته دی مګر د الله په حدودو کې شته، مګر که دا فی عمل کې حد حدود د الله نه د انسان. یو قول پکې حدود الله کې خلکو دا کړی دی علماو چې مراد حدود الله نه هی التي قدرت عقوباتها شرعا، دا هغه جرمونه دي چې د هغې عاقبت او سزا شرعا تعین شوې ده، لکه زنا شو، قذف شو، سرقه او قصاص شو. د دې نه سوا کته چې دي په دې کې تعذیرات دي، لسو درو پورې وهل شي کولی. د دې نه فرته چې دي حدود الله، زنا، قذف، سرقه، قصاص، په دې کې بیا د دې لسو نه پورته وهل دي. قذف کې اتیا دوری دي، او زنا کې فقر د شاجو سل دوری دي،
سرقه کی قطع د لاس دا قصاص کی د نفس وجل دی قصاصا. په دې تفسیر سره چې حدود الله نه مراد معاصی دی، هغه معاصی او گناهونه چې پای کې حد تعین شوی دی، نو د دې نه سیوا چې شلو هغه گناهونه شلو چې د دې نه لاندې دي پای کې تعذیر دی. تعذیر پکې لس دوری دی یا د لسو دورو نه کم دقت مراد دی، چې هغه پلار بچی ته خاون ښځې ته او حاکم مجرم ته قاضي مجرم ته دا ورکولی شي. او دا مذهب د امام احمد بن حنبل دی او د هغې د ملګرو. خو دا مسلب کې یاده کړه چې د لسو دورو پورې چې دا د حاکم او د قاضي حق دی ورکولی شي بغیر د دغې لویو ګناهونو نه، دا کله چې د ګناهګار دا جرم ترسره کړی او وسې نه کوي. خو که چېرته داسې یو انسان یې چې ګناه کوي او نه پرېږدي، نو دله به حاکم دې پورې تعذیر ورکوي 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 تر دې چې د ګناه نه منع شي. نو بیا برابره ده که دا دورې سلو ته هم ورسیږي ولې د رسیږي، او که دا مرګ باندې تمامه شي چې نور ته عبرت واخلي. د دې وجه نه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمة الله علیه فرمایي: والذین قدروا التعذیر من اصحابنا انما هو فيما اذا كان تعذیرا علامه مضى من فعل او ترك. فرمایي چې زمونږ ملګرو د مذهب امام احمد بن حنبل نه چې هغوی تعذیر لس دورې او د هغې نه کم تعین کړي دي، دا د هغه ګناه دپاره او د هغه جرم دپاره چې مجرم ترسره کړی او پرېښیي. او که چېرته داسې یو مجرم وي چې هغه جرم نه پرېږدي، نو شیخ الاسلام فرمایي چې قاضي او حاکم به دغه مجرم تر هغې باندې وهي او په جیل کې به اچوي، ځغلوي به تر څو چې دا د دې جرم نه منع شي، او که پکې مړ شو نو حاکم او قاضي په دې باندې مجرم نه دی. امام احمد بن حنبل دا مسلم نقل له هغه فرمایي: وعنه ان كل معصيه لها مثل مقدر. هر ګناه چې د هغې په مثل کې حد تعین شوی دی او دا د هغې اندازې ته نه رسیږي، نو په دې کې هم تعذیر دی. مثلا یو سړی دی زنا کوي د داسې ښځې سره چې هغه د دو د بل چا شریکه ده، ښځه ده وینځه ده، په پیسو یې اخیستې ده، دو کسان په یوې وینځه کې شریک دي، یو ورسره زنا وکړله، نو فیجلد مئة صوت الا واحده. وی دره باندې نهه نوي دورې ویل کیږي تعذیرا، ځکه د دې مثل کې سل دورې دي. ومذهب ابو حنيفه والشافعي انه لا يبلغ بالتعزير الحدود المقدره. امام ابو حنيفه رحمه الله عليه امام شافعي فرمای وي تعزير کې بدس اندازې ته قاضي نه رسیږي چې هغه حدود ته ور رسیږي، حدود ته بزان نه رسی، لکه سل درې حد حد ته بزان نه رسی، اته درې په قذف کې حد حد ته بزان نه رسی. د قذف او د زنا مثل ګناهونه چې دي، دا غنه به ضرور یو درې دوه درې لس درې شل درې کم ورکوي، البته تعذیر جوړیږي. د بعض علما قوله په تفسیر الا فی حد من حدود الله کې دا دی چې مراد حدود الله نه اوامر او نواهی د الله دي. یو سړی د مرتکب د دې شو چې یو منهی کار حرام کار هغې مرتکب شو، یا د الله د اوامرو نه یو امر پرېښوده، منځ پرېښوده، زکات پرېښوده، نو په دې کې خو معلوم حد نشته دی، دا مفوض دی حاکم ته. امام او قاضي او والي به د دې د مسلمانانو ګوري چې دومره څومره سزا دې سړي له ورکي، که هغه د وهلو وي، که هغه د جیلي، تر دو چې دا انسان په دې مانځه باندې راشي، کم واجب چې پرېښی دی هغه واجب ته ملا وتړي، او کم حرام چې مرتکب شوی هغه حرام پرېږدي. نو هر کله چې دا اوامر او نواهي ته مراد شلو حدود الله نه، نو دا کار مفوض شو حاکم ته تعذیر، نو بیا د لسو نه پورته ورکول جایز دي. کله کله مجرمان په الفاظو باندې تحدیدیږي، کله کله په وهلو تحدیدیږي، کله کله په جیل باندې تحدیدیږي، او کله کله د مال په اخیستلو باندې. نو په کار داری چې دغه کارونه په دې کې ټوله هغه مراعات کړی شي، او بیا په داسې حالاتو کې حاکم ته په کار دی چې هغه په مصلحت باندې، په عرف باندې، د مجرم په مصالحو باندې، او په دې اندازه باندې چې دې سړي له زه تعذیر ورکوم څومره ورکم او څه شی ورکم، په دې باید عالم وي. امام احمد بن حنبل فرمایي: هغه قول لی فی من شرب خمرا فی نهار رمضان، یو سړی دی په رمضان کې شراب وسکل، یا د دې په څیر نور کارونه وکړل، اقیم علی الحد، په ده به حد راځي، وغلظ علیه، او په ده به سختي کیږي، ځکه ده یو روژه خوړلې ده او بل شراب څکلی ده او بل په رمضان کې څکلی دي. لکه یو سړی دی قتل وکړي او په حرم کې وکړي، نو ده دوه کاره وکړله، یو یې قتل کړی د مسلمان، بل یې د حرم بېعزتي کړې ده. نو په مثل د داسې کارونو عقوبات به سختیږي، هم پکې حد راځي او هم پکې تعذیر شته دی حاکم دی مفوض ته، مفوض دی حاکم ته. همدارنګه امام احمد بن حنبل فرمایي: یوه زنانه ده بلې ته راتګ وکړه،
ملاصقه سره انزال وشو او د یو بل نه خپل هغه حاجت پوره کړه. تعاقبانی و تؤدبان، دوی له سخت سزا ورکول کیږي. اگر کړه دی دا ملاصقه د یو بل پورې نختل د زنا په معنا باندې نه دي، خو یاره زنا ته ورته شی دی، ځکه چې انزال شوی دی او حاجت یې پوره کړی دی. همدارنګه وایي هغه څوک چې صحابه پورې طعن کوي، طعن د مسلمان نه روا دی او دا لګیږي طعن بدې رد صحابه کرامو پورې وایي، نو انه قد وجب علی السلطان عقوبته، اسلامی پاچا باندې دا لازم دی چې هغې ته سزا ورکړي او سخته سزا ورکړي. فان تاب که چېرته توبې ویستله ډېره ښه وه، الا اعاد العقوبه، او که بیې دا کار وکړي بیا به سزا ورکوي، که بیې وکړو بیا به ورکوي، وخو حتی ولو که دا مړ مشي به دې کار کوي. او بیا فرمایي چې کله کله حاکم ته د یو انسان تعذیر د هغه په عزت اخیستلو باندې په دې معنا باندې چې کنزل ورته وکړي، سخت الفاظو د استعمال کوي، دا هم جایز دی. وقد يكون التعذير بالعزل والنيل من عرضه، مثل ان يقال شورتو اي ظالمه اي معتدي اي هغه څوک چې تجاوز کوونکی، یا ورته پاس زما د مجلس نه اوزه بدرنګ انسان ولې دا کار تا کړل دا ظلم، وای دا هم متجایز. او امام احمد بن حنبل قول دی چې والتعذير بالمال سائغ اتلافا واخضا، مال باندې تعذير ورکول حاکم تجایز دی. او دا قول دا چې تعذيرات مالی چې منسوخ نه دي، تعذیر بالمال چاله ورکول چې دا جرم نه د مال په اخیستلو باندې سړی منع شي. لکه اوس په اکثره ملکونو کې تعذیر مالی هغه ډېر شوی دی، جرمونه په دې طریقه باندې خلک راکموي، ځکه انسان په جیل باندې دومره نه خفه کیږي لکه څنګه چې 2 لکه 3 لکه روپۍ ته واخیستل شي. ابو محمد المقدسي ابن قدامه هغه فرمایي ولا يجوز اخذ مال المعذر، هغه څوک چې تعذیر ورکول کیږي د هغه نه د مال اخیستل جایز نه دي. وایي دا قول چې کړی دی وقول الشیخ دا یو قسم بده اعتراض راځي چې ابن قدامه خدا جواز نه دی ورکړی، جواب دا کوي چې دوی به ظالمانو حاکمانو به د خلکو نه په یوه بانه او بله بانه باندې مالونه اخیستل، نو هغه ځکه دا قول کړی دی، ورنه اصلا تعذیر بالمال دا جایز دی. همدارنګه امام احمد بن حنبل فرمایي وي ويملک السلطان تعذیر من ثبت عنده انه کتم الخبر الواجب، اسلامي حاکم کولی شي یو سړی دی جورنالیست دی چې هغه یو خبر خپرول واجب و لازم و چې خوري کې خوري نه کړه، وایي په ده باندې هم تعذیر مالی هغه ورکولی شي. یا یو سړی دلم شاهدي ورسره ده ګواهي پټوي هغه له تعذیر ورکولی شي. یو سړی دی اقرار یې وکړو دا اقرار مجهول دی تفسیر یې نه کوي، وایي دلم تعذیر ورکولی شي تر څو چې دا موقر چې اقرار یې کړی دی مجهولن نیخ کاره کې تعذیر ورکړي وهل تر څو چې اقرار وکړي، وایي دله دا هم جایز دی. حتی دا هغه دا قول دی کله یو سړی مستحب پرېږدي نو حاکم او قاضي کولی شي چې هغه له تعذیر وهل ورکړي. یو سړی دی مثلا پرنجۍ وکړو الحمدلله یې ونه ویل او دله یو څو څپېړې یو څو لختې دې ورکړل چې ولې تا الحمدلله پرېښودله. درېیم قول پکې د ابن قیم رحمة الله علیه دی، هغه وایي چې مراد د حدودو نه وایي حقه خبره دا چې الحقوق التي هي اوامر الله ونواهيه، دا د الله هغه حقوق دي چې مقصد د هغې نه د الله اوامر او نواهي دي. الله په یو کار باندې امر کړی دی دا وکوي، یو کار نه منع کړل دا مه کوئ، یو انسان د هغې د کولو مرتکب شو د منهیاتو او د معمورات هغه پرېښودل. قرآن کریم کې مره فرمایي سورې د بقره 209 کې ومن یتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون، څوک چې د الله د حدود تجاوز کوي دا ظالم دی. ابن قیم سوی دلته حدود الله نه اوامر الله و نواهی مراد دي. بل آیت کې فرمایي فقد ظلم نفسه په ځان ظلم وکړو، سورې طلاق. همدارنګه یو سلو وات بقره کې فرمایي تلک حدود الله فلا تقربوها، داد الله اوامر او نواهی دي پنې ته هدم باندې او د ختمولو مور نږدې کېږي. نغوې فلا یزاد علی الجلدات العشر، لس درون بسړې نه اضافه کوي فی التأدیبات التي لا تتعلق بمعصیه، په هغه ادب ورکولو کې چې هغه د یو ګناه پورې تعلق نه لري، لکه یو ادب پلار ورکې زوی لره، سړی ورکې خپل ښځې لره، یو مالک ورکې خپل خادم لره. وی دلته په حدیث کې دغه ادب مراد دی چې هغه د ګناه په سبب باندې نه دی. یو خلاف اولا کار ته کیږي، سړی په بل طرف روان دی، لو پرې ته روان دی، خادم خپل کار سي نه ادا کوي، ښځه نو شوز طرف ته روانېږي. وایي په داسې حالاتو کې تعذیرات ورکول ماشومانو ته او زنانو ته همدارنګه خادمانو ته چې ورکې نو هغه په اصولو باندې ورکول کیږي، کسر به نه جوړی، زخم به نه جوړی، هډوکې به نه ماتې، دسې وهل به په مخ باندې نه وي، غوښه به نشنه کوي. همدا اصول پکې فقهاو راخیستي دي او دا د ادب دي. کم وهل چې په مکتبونو کې کیږي
یا په مدارسو کې استادان شاګردانو سره کوي دا په یو کتاب باندې جایز نه دي. بالکل دا صحیح کار نه دی، ځکه تعلیم باندې وهل نشته دی. امام ابو یوسف فرمایي چې دا د امام ابو حنیفه شاګرد او ملګری دی، وایي تعذیر ورکوله دا په اندازه د ګناه باندې دي، حاکم ته او قاضي ته چې کله مجرم لی ورکوي. ګناه ډېره ده، ډېر تعذیر ورکوي، ګناه کمه ده، لږ تعذیر ورکوي. خو دې نه به ځان ساتي چې دا تیو درو ته او څلوېښتو درو ته او سلو درو ته به نه رسوي. امام مالک هم دا قول نقل چې تعذیر ولا قدر الجرم، په اندازه د جرم باندې تعذیر حاکم ورکولی شي. که چېرته جرم یې لوی و، د قذف نه، باب د قذف دی، خو دا جرم د قذف نه لوی دی، ضرب مئة او اکثر، دا د سل دوری ډېر ووهل شي. امام ابو ثور فرمایي چې تعذیر ولا قدر الجنایه، تعذیر دې د جنایت په اندازه ورکړی شي، او په داسې طریقه او په داسې ځای کې دې ورکړی شي چې هم د دې مجرم دپاره د جرم نه د لاسته نیولو سبب وګرځي، او هم د نورو دپاره عبرت وګرځي. د دې وجه نه تاسو ګورئ قرآن کریم کې چې الله کله د زنا حد ذکر کوي نو ورسره وایي چې ول یشهد عذابهما طائفه من المؤمنین، د مؤمنانو یوه ډله ته حاضر شي چې دوی هغه سزا ویني او عبرت ترې واخلي او نورو خلکو ته ورسوي. د دې وجه نه اوسنو حاکمانو ته اسلامي هغه په کار دي چې مجرمینو ته سزاګانې او د دوی محکمې علني وکړي تر څو چې نور انسانان مسلمانان د هغې نه عبرت واخلي. یو به قاضي په هغه طریقه باندې فیصله کوي چې قرآن سنت کې ځکه یو علما شیوخ به ناستي، او دویمه دا ده چې دغه مجرم د هغې رسوایي به وشي او نور انسانان به د هغې نه عبرت واخلي. نو هر کله چې ګناهونه په دوه قسمه شولو، یو هغه چې شوي دي، بل هغه چې ګناه کې مجرم لګی دی، یا په دې حساب باندې چې یو ادب ورکول دي، یو د ګناه په سبب سر باندې سزا ورکول دي. لکه ابن قیم رحمت الله علیه قول، که چېرته سړی پلار زوی ته ادب ورکوي، یا خاوند ښځې ته، یا مالکان خادمانو ته، نو دا به د لسو درونه اضافه والی نه کوي. او که چېرته د ګناه په سبب باندې حاکم او قاضي کله فیصله تعذیراتو کوي، نو هغه له د لسو نه پورته هم جایز دي. دا د امام ابو یوسف قول هم دی، دا د امام مالک قول هم دی، دا د امام ابو ثور قول هم دی. او شارح فرمایي چې زما د استاد عبدالرحمن ابن سعدي اغم دا قول له، والصحيح جواز الزيادة في التعذير على 10 جلدات بحسب المصلحة والزجر. اغم دا قول له چې حاکم او قاضي کولی شي چې د ګناه په سبب باندې کله تعذیر ورکوي د جرم، یا انجام شوی دی یا اوس مجرم به کې لګی دی، نو ولو کله کله دې ته ورسیږي چې د هغې قتل ته ورسیږي، وایي حاکم کولی شي داسې خلک هغه د مخ د ځمکې نه لرې کړي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه په دې باندې یو درې نکتې او فائدې ذکر کړې دي چې دا بالکل جایز ده. دا خبره زیادته په هغه تعذیرونو کې چې د ګناه په سر باندې راځي، وایي کان عمر بن الخطاب یکرر التعذیر، عمر بن الخطاب مجرمانو ته بار بار تعذیر ورکو. یو جرم مثلا منځ نه کو، بل ځای کې شراب څکلی دي، بل ځای کې بل کار کړی دی، د منځ په پرېښودلو به یو سل دورې ووهه، په بل جرم به سل دورې بیا ووهه، په بل جرم به سل دورې بیا ووهه. جدا جدا جرمونو باندې جدا جدا تعذیرات ورکول. او بیا وایي چې کانه یفرق التعذیر، د یو جرم او د بل جرم په منځ کې به فرق دوه ورځې درې ورځې راوسته، د دې د وجه نه چې دا تعذیر ورکول د اعضا بالکل د منځه ونیسي، دا په دې مجرم باندې بیا شفقت و. دویمه خبره وایي هغه دا کوله چې چا بچی دي او ورسره خادمان دي، په کاردار چې هغې ته امر بالمعروف نهی عن المنکر په ښایسته طریقه باندې وکړي، او که چېرته په دې باندې وعظ او نصیحت باندې دوی د ګناهونو نه نه منع کېدل، یا د الله اوامر پریخیو او په وعظ او نصیحت باندې نه کول، و اذا کان قادرا علی عقوبتهم، چې د هغوی په سزا باندې دا انسان قادر و، نو فینبغی له ان یعذرهم، دله دا جایز ده، مناسب ده چې دله تعذیر ورکی. اذا لم یؤدوا الواجبات ویترک المحرمات، کله چې دی واجبات د الله ځای ته نه رسوي، هغې باندې عمل نه کوي او محرماتو باندې راتګ کوي. او داسې نور ګناهونه چې هغه انجامیږي، حاکم په هغې باندې خبریږي، هغله جایز دی چې په هغې کې د لسو نه درو نه زیادت هم پکې وکړي، او دا اصح او راجح قول دی، والله اعلم. الله جل جلاله دی منګ او تاسو د حق د بیان کولو توفیق او د عمل کولو توفیق نصیب کی. زمنګ د نن ورځې درس هم دومره به چې تاسو درانه حضور ته د نوي درس سره راځم، تاسو په لوی او بخون کې رب باندې سپارم. خات او بریالي وسی. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.
اسم صفا مینا کی منظور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا قسمت میں صفا مینا کی منظور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا الله الله الله